امرالله صالح معاون نخست ریاست جمهوری افغانستان هنگام سخنرانی به بازماندگان قربانیان رویداد در ولسوالی شیوه در ننګرهار گفت که طالبان مسلح و گروه داعش هر دو از یک جا سیراب می شوند. وی گفت که طالبان مسلح قصد رسیدن به قدرت از راه زور و خونریزی دارند ولی با نمی رسند. آقای صالح رویداد اخیر خونین ولسوالی شیوه را کار طالبان مسلح خواند و در مورد انجام تحقیقات به بازماندگان قربانیان متعهد شد. آقای صالح افزود که بیشتر از 95% عملیات‌های جاری نظامی را نیروهای افغان به پیش می‌برند و تقاضای طالبان را برای خروج نیروهای خارجی شرم‌آور خواند. وکاله کیږي چې موږ دوی ته وایو چې راځئ، هر مسایل چې تاسو لرئ د خبرتر له لارې به حل کوي. که ستا غوښتنه د بهرنۍ ځواکونو وتل دا خو تا ته ننګ دي، شرم دي، د خجالتي ځای ده چې ته هغه سره کښېنې، بیا چای څکې، بیا خندا کوې، بیا مسکا کوې، بیا کلچه خورې، بیا پنیر ویار د آیسای تر نظارت لاندې لاسلیک کې چې زه کفر سره کوم غرض نه لرم افغان وژنو ته ادامه ورکړم. بازماندگان قربانیان این واقعه خواهان مجازات عاملان یا آنها شدند. چې دغه یتیمان چې موږ ته پاتې شه، د دې سربرستۍ، د دې حکومت، د دې پالنه زه تاسې نه غواړم، د دې مور پلار نه غواړم. زما خپله ماشومان دې بله م راته اوس پرېوته څه وکړم؟ دوه دانې را سره څلور دانې زه یتیمان لرم، زه تاسې نه دغه غوښتنه لرم جناب رئیس صاحب، د دغه یتیمانو، د دغه کونډو پوښتنه وکړئ او د دې عواملین موږ ته فارن منګورو ته وسپارئ. این که آیا طالبان و داعش با هم یک گروه هستند و چرا با حکومت افغانستان صلح نمی کنند، آگاهان در مورد این گونه نظر می دهند. گروه طالبان با امریکا که پروسه صلح را تحت نظارت آیسای امضا کردند، خودش فرصت با جنگ مهیا می سازند. از گفته آقای صالح و نوانمود شده و در پالویش تماما گروپه تروریستی که در افغانستان فعلا در مخالفت به نظام هستند و جنگ میکنند و عملا در جنگ هستند، یا از طرف ایسای و فوج پاکستان تمویل و تجهیز و ترینینگ میشه و به افغانستان به جنگ فرستاده میشه. آقای صالح هنگام سفرش به ننګرهار با نمایندگان اقشار مختلف دیگر نیز دیدارهای ویژه‌ای داشت. ضیاءالرحمن حسرت، تلویزیون آشنای صدای امریکا.